السلام علیکم دوستانو د نیلم ګل ډیره شرمناکه ویډیو وایرل شو که واړی چې تاسو یې هم وګورئ ویډیو تر اخره وګورئ او که زموږ چینل مو تر سبوري نه سبسکرایب کړی نو زموږ چینل هم در سره سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ټلۍ نشان هم وښی چې زموږه هم دغه رنګي نوې او تازه خبرونه د ټولو نه اول تاسو ته ضرور رسي دوستانو په سوشل میډیا کې به تاسو کتلی وي چې د نیلم ګل یوه ډیره غلطه ویډیو راغلې چې په ټیک ټاک کې خپله نیلم ګل اپلوډ کړي چې یوه جینۍ سره ډیر غلط کارونه کوي دوستانو نر د ښځې او ښځه د نر لپاره پیدا شوي او الله جل جلاله د یو بل لپاره ډیره ښه جوړه جوړه کړي خو کافرانو پکې داسې شیان راوویستل چې د انسان به د دې حالاتو نه نفرت پیدا شي خیر که کافران هر څه کوي نو هغوی دین نه پیژني او ځای به یې جهنم وي خو چې که مسلمانان داسې کارونه شروع کړي نو ډیر افسوس پکار دی په یو ویډیو کې نیلم ګل چې د ټیک ټاک لپاره یوه ویډیو جوړه کړې یوه جینۍ سره ډیر غلط کارونه کوي او هغې ویډیو باندې ورته مینهوالو ډیرې زیاتې خبرې هم کړي چې یو مسلمان سره دا کار ښه نه دی او نه ښایي ورسره دوستانو بدقسمتۍ سره چې نیلم ګل یوه اداکاره ده او په یوه معاشره کې چې یوه اداکاره کوم کارونه وکړي نو دا زموږ نور خلک هم په شوق سره کوي خو دا کوم کاری چې کړې یو ډیر بی پختو او بی دینه کار کړي دوستانو کړه داسې خلکو باره کې اواز اوچت نشي نو ډیر زر با زموږ معاشره داسې خراب شي چې بیا به جوړېدل ناممکن وي نیلم ګل چې اوس په یو څو پښتو فلمونو کې هم کار کړی او یو څو فلمونه نور هم په فروری په میاشت کې را روان دي او اوس غواړي چې د پنجابیانو غونډه کې پوره فحاشي شروع کړي تر څو په دې طریقه زیاتې پیسې وګټي خو بیا هم موږ به ورته د لوی الله جل جلاله د نیکې لارې هدایت وغواړو دوستانو که تاسو د نیلم ګل دا ویډیو کتل غواړئ نو موږ ته په کمنټ کې ولیکئ چې موږ تاسو ته دا ویډیو راولیږو تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم د لوی خدای په امان.